بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. صدقه چې شي ده او په مړي پسې صدقه کول جایزه ده که ناجایزه ده؟ مړي ته فایده ورسي او که نه ورسي، او د مړي څه لیاړې په تراژي او که نه، او د دې دپاره شرایط څه دي چې زموږ صدقه تر خدای پورې ورسېږي او خدای قبوله کړي. او نن به په دا موضوع کې انشاءالله خبرې کوو. صدقه و رښتیاوالي ته وایي، یعنې د الله تعالی رزق او درکړی شوی ځان او مال د الله د رضا دپاره ته استعمال کړي، چې د ایمان او د رښتیاوالي علامت دی. یعنې د خپل مال د الله د رضا دپاره استعمال کړي، دا د رښتیاوالي علامت دی، د ایمان او د رښتیاوالي علامت دی. نو د صدقې په باره کې قرآن څه وایي؟ په سورة بقره آیات 245 کې الله تعالی فرمایي: بسم الله الرحمن الرحیم وانفقوا مما رزقناکم. الله تعالی او موږ چې کوم رزق درکړی دی هغه تاسې صدقه کوئ. الله تعالی ما چې کوم رزق درکړی دی نو ای بندگانو تاسې هغه تقسیموئ، هغه زما په لار کې خرج کوئ، هغه لګوئ، بخیلان له ځانه مه جوړوئ. نو د قرآن واضح هدایت دا دی چې تاسې صدقې کوئ، بخیلان مه جوړوئ. د صدقې درې قسمونه راخلو: یوه صدقه واجبه، یوه صدقه مستحبه، یوه صدقه جاریه. صدقه واجبه یا صدقه فرض یا صدقه واجب هغه دی یا لکه زکات چې کم دی او نظر چې څوک ومني، کفارات چې، نو دا د سورة بقره په 43 آیت کې الله تعالی فرمایي. او د بخاري شریف چې د حدیثو کتاب دی په 1503 کې دا خبره الله تعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بخاري کې بیان کړې. اوس صدقه مستحبه یا صدقه نفل هم ورته ویلی شي، نفل صدقه. نو د دې دپاره شرط دا دی دا صرف مسکینان خوړلی شي او آباد او امیران نس خوړلی. په دې کې څه اشتباه ده هغه بیا ذکر کوو. نو مسلم شریف شی په 1005 حدیث کې دی فرمایي: کل معروف صدقه. هر ښه کار صدقه ده. که ازغی ته څه کړي، چاته لیار وښیي، اوبه په وچه شي، مړی ورکړي، څوک په لیار سیخ کړي، چاته علم ورورسوي، نو هر ښه کار صدقه ده. نو دا مسلم شریف فرمایي. او صدقه جاریه به هغه صدقه ته ویل کېږي چې هغه له مرګ بعد هم هغه نیکۍ جاري وي. نو هغه جاری پتا پسې لکه یو مسجد جوړ کړته مرس په وبدا ثوابونه پتا پسې جاری، د اوبو یو ټینکۍ یو تاله یو کوای چې شاید ولګول ونه د ولګول داسې نو شان د مسلم شریف په 1400 یو درس حدیث کې داسې خبر کوي صدقه جاریه. اوس په مړي پسې صدقه کول څنګه ده؟ په مړي پسې صدقه بکله کوي، په کوم ورځ به کوي او وخت او ټیم یې څه دی؟ یا خدا خبر یاد وساتئ چې د صدقې دپاره ورځ او وخت دا پابندي نشته. نو ورځ ښکاره ده چې په اول به کوي، په دومه به کوي، په درېمه به کوي، په څلورمه به کوي، په پنځمه، اومه، څلوېښتمه دا نشته. نو که څوک یې په اول به کوي دا هم غلطي، څوک یې په درېمه به کوي دا هم غلطي. به د مړي د خاوند وخت ولې دی په اول کوي، په دومه یې کوي، په درېمه یې کوي، په څلورمه یې کوي، نه کوي کوي دا د مرزي ده. نه دای د څوک په زور پکای سي او نه دای څوک په زور له صدقې بندولای سي، که مفتي او ملا او جج قاضي والی دي. نو د صدقې اختیار الله تعالی ورکړی دی، تاسو صدقه کوئ. حدیث شریف راځي صدقې کوي. نو یو انسان، یو ملا، یو مفتی، یو قاضي له دا جایزه نه ده چې دا مسلمان ورور له صدقې ونسي او ویې دري. نو اول او دومه او درېمه ورځ او اومه ورځ څلوېښتمه دا په اسلام کې نشته. که څوک صدقه کوي په اخلاص باندې په مړه پسې صدقه کوي، اول ورځ یې هم کولای شي، دومه یې هم کولای شي، درېمه یې هم کولای شي، څلورمه، اومه، څلوېښتمه هر ورځ یې کولای شي. نو په مراتب الفلاح چې شرع نور الاذاع شرع ده زموږ د فقه حنفي کتاب چې کوم دی په هغه کې راځي چې تاسو تر اومې ورځې صدقې کوئ، تر اومو ورځو پورې صدقه کوئ. نو دا معنی نه ده چې تر اومو ورځو غوږونه خوږي، نو تر اومو ورځو ټیکلۍ باسئ یا او شل پاستې باسئ یا 1 روپۍ صدقه کوئ یا 10 روپۍ چاته ورکوئ، نو دا هم راغلي دي. نو د صدقې نه ورځ معلومه ده او نه وخت معلوم، په شپه هم کولای شي، په ورځ هم کولای شي، په ورځ هم کولای شي، په درېمه هم کولای شي. نه دا ضروري ده خامخا په درېمه به کې څوک دا یې دام غلط، او نه دا ضروري چې په اول به کې کنه دام غلط. نو د مړي د خاوند یا د صدقې د خاوند اختیار دی چې دا په کوم ورځ هم کوي، دته جایزه ده. نو اوس دا کوم مرګري سی وایي چې په اول ورځ صدقه منی ده، په اول ورځ د مړي صدقه کول، مړي وسو په اول ماښام صدقه کول دا ناجایزه او حرامه یا بدعت دی یا رواج دی چې کوم لکه دوی پورې تړي، نو دا دوی لزانه درواغ پر لټپلي دي، دا درواغ دوی ثابت نه کړي. نو دا یو داسې یو روایت یا یو داسې آیات نه په قرآن کې یو آیات موجود دی، نه د حدیثو په کتابو کې یو روایت موجود دی چې په اول ورځ به تاسې صدقه نه کوئ. نو دا اسې ملایانو په جوړ کړي. بل اوس حدیث شریف راځي چې کله انسان مړ شي نو د عملونه ختم شي. چې انسان مړ شي لکه صندوق ته سکوله پروي، د عملونه باندې نه لاس کار کوي، نه پښې کار کوي، نه جیب کار کوي، نه بټوه کار کوي، او نه سترګې او نه غوږونه، نه چاته پیدا ورنه رسولای شي، نه چاته نقصان رسولای شي، عملونه باندې. خو درې کارونه بنداج. یو صدقه جاریه سدانن مشوره ورکو. صدقه کته جاریه کړي و چیرې او بو کوای ولای و چیرې چا باندې مړی خړلې ولې چیرې پرې دسترخوان شروع کړي و، نو دا بدل ورس. یو علم نافع د علم په ذریعہ خلک سیخې لري لراغلي و، خلک یې په دین پوي کړي و او خلکو ته دین وښودلی و، نو دغه علم به په قبر کې بیا په کار ورځي، دا به جاری پس کده یو شاګرد جوړ کړی وي، د به چاله علم رسولای، هغه به تر قیامت بل شاګرد ترشي، یعنی دا د علم سلسله تر قیامت به جاری، د به جاری نه کوي ورځي.
او یو نیک اولاد چې دای پیدا کی چې لده کوم اولاد پیدا وي هغه اولاد په د پسې دعاګانې کوي ختمونه کوي صدقې کوي نو د لپاره عمرې کوي حجونه کوي ایصال ثواب کوي نو دا ایصال ثواب د عدل ثواب وراسي نو دا حدیث په مسلم شریف شي په 1600 یو درس نمبر حدیث کې دا خبره شوی دوم حدیث په دوم حدیث کې یو صحابي راځي او نبی علیه الصلاه والسلام دا پښتنه کې اې دا نبی زما مور اچانک مړست او زه د غیله طرفه صدقه کولای سم او کینه سم کول پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته فرمایي هو کولای سم نو اوس صدقه فائدہ ورکي نو که صدقه فائدہ و دامړه نه ورکولای نو پیغمبر سلام به د ثابت ویلی و چې یا صدقه اوس فائدہ نه ورسولای دا خبره بخاری شریف په 1308 حدیث کې مسلم شریف سید حدیثو کتاب دی په 1004 حدیث کې او ابو داود شریف سید حدیثو کتاب دی په 2880 حدیث کې دا خبره شوی نو شا اوس دا صدقه مړي ته فائدہ رسولای شي او کنه نو خلاصه د تمام روایتو دا ده چې د زمندي سړي صدقه ومړه ته فائدہ ورکولای شي د صدقې لپاره ورځ او وخت نه د ښکارا او نبی انسانان ښکاروي نو بس ټینه زړه ورته وویل دا مسلمان د صدقه کوي کپیسه کوي کلاس په ور کوي کچاته قران ور کوي کچاته کتابونه ور کوي کچاته چی شم ور کوي نو دا کولای شي اوس بل خبرداس و سي دا روایت نسته سي په ورځ صدقه ما کوي دا روایت بيخي نسته یو بل اشکال مرګري سي پېښوي سي دا تاسو صدقه کوي دا صرف مسکینان خړای شي د په دا سره نه اخلاص دا صدقه د مسکینانو د پاره صرف واجبه صدقه ده زکات او امیر ته نه غریب ته ورکړي مسکین ته ورکړي او کفاره د کفارو د واجباتو او د نظرو دا روپۍ سي کمی دي یا دا فدیه سي کم ده یا دا کفاره سي کم ده دا امیر ته نسي غریب ته ورکړي دا امر سي په مړه پسې په اول یا په دوم یا په دریم یا په څلورشتم ورځ کو دا صدقه نفلیه ده نفل صدقه ده او د نفل صدقو شرایط وګوري مرګري چې نفل صدقه او امیر ته هم ورکولای شي او غریب ته هم ورکولای شي ستا مرزي د چاته ورکړي او چاته نه ورکړي نو بل دا خدا سو او اسکات مبارک به موږ غواړو سکات وچشته وی او سکات مبارک موږ غریدا اشکال پیښي دا سکات کم دی د عام سي تاسو وشي خلکو ته پروډګر باندې نو دا سکات تاسو نه سي ورکولای چله دا تاسو عام امیر او غریب او مسکین ودو ګردو تی ورکول دا صرف د مسکین شادي دا تم دوی غلطي دا موږ دا غلطي نو موږ دا اسکات موږ وشي نو دا واجب سکات نه وشي هغه په دایره کې وجارج نو دا دوی کم سکات وشي دا عام سکات وي دا عام صدقه نو دا عام صدقه او امیر او غریب ودباړو تی ورکولای شي نو دا خبر خدای ته ختم شو نو راځو ومړی ته د نیکیو ضرورت تا او کینست دا صدقه دا خیراتونه دا دعاګانی دا مړی ته پیدا ورکړي کین ورکړي نو د روایتو معلومات چې ومړی ته صدقه دعاګانی خیراتونه نفلونه سهم څور عبادت دا ومړی ته پیدا ورکړي دا مسله د ایصال ثواب ده زموږ د څلورو مذهبو د اتفاق دی چې مړی له نیکی راسي چې ته ورلږي یعنی ایصال ثواب خیرات پسې کی راسي دعا ورلغواړي راسي نور داسې شکارونه په د پسې بخشي حج عمره او داسې نور نفلونه نو مړی له د دوه ثواب وراسي او دغه سړی ته ډبل ثواب ملاوي اوس د مړی ته د نیکی څور ضرورت دی آیا مړی د نیکی وژي دی او کنه دی مړی له د موږ نیکی ورولږو او کدی نه ورولږو په دې کې یو روایت پیښو او بل د قران یو آیات ټوکړه پیښو او بل یو عقلي دلیل پیښو په قبر کې ومړی ته دعا او صدقه دا داسې ضروری دي داسې مثال لري لکه څنګه سي وتجې ته د اوبو غړپ دا چا لیکلي دي د امام قرطبي په تذکرۃ القرطبي کې په جلد نمبر 1 صفحه کتاب نمبر 1 او صفحه پاڼه 14 کې دالي په 14 پاڼه کې دالي سي ومړه ته په قبر کې د نیکیو د صدقو د خیراتو د دعاګانو داسې ضرورت دی لکه وتجې ته د اوبو نور په خپل سوچ وکړه چې ټول ضرورت دی چې وتجې ته د اوبو ټول ضرورت څنګه چې وتجې ته د اوبو ضرورت دی داسې ومړه ته د صدقو او د خیراتو او د دعاګانو ضرورت دی لیکن د ازمن مرګري دعاګانې مغواړي دا ټیمي مغواړي دا ټیمي غواړي او خیرات دا ټیمي کې دا ټیمي دا چی شروع کړي ان له خدای غوښت بندوي د خدای د رضا لپاره صدقه بندوي کدی دا وایي د نیت صحیح نه دی دای بدعتي دی دای رواجی دی نو په اسلام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت آدم علیه السلام راوخ په نور شریعتو کې خاص کر په شریعت محمدي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راوخ داسې لیبارټري داسې ترمامیټر داسې مایکروسکوپ نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ایجاد کړی دی او نه صحابه او ایجاد کړی دی چې د چا نیت وتلی او د چا نیت وشي چې د نیت صحیح دی او دغه نه دی داسې پیمانه موجوده نه ده چې د خلکو نیتونه په وتلی چې دا نیت ټیک دی کنه دی او زموږ د کتابو په شروع کتاب په بخاری شریف کې د حدیثو کتاب دی اول حدیث دا دی انما الاعمال بالنیات د عملو دار مدار په نیت باندې دی صدقه کته په دریم ورځ کې د دوی د مرزي مطابق صدقه خو صدقه ده کفار د نوم په صحیح نیت نه کې د نوم زم قبول نه دي نو دا خدای مستقی خبره کوي زدا بیان سی فرض واجب نفل سنت په صحیح نیت نه هم قبول نه دي نیت د فرض د پاره د نفل د پاره او د جاریه د پاره د هر شي د پاره نیت اول دی نیت ضروری دی په فرضو کې هم په سنتو کې هم په نفلو کې هم کله نیت صحیح نه وي بیا د یو عمل هم ټیک نه دی نو موږ د چا فیصله نه سو کولای سرور د اور خیرات څخه کې ستانیت صحیح نه دی نو مولانا صاحب قاضي صاحب مفتی صاحب حاجی صاحب
پوه صاحب تبلیغي صاحب له تاسو کومه لیبارټري ده کم ترمامیټر دی او ته سیدا پرده د کم پر بنیاد دا خبر کوي چې ستانه صحیح نه آیا ته علیم بذات صدور علیم بذات صدور خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه پراز نبی نه دی خبر صرف الله خبر زما کې د خدا او ما ته تر شي ستانه صحیح نه دی یا ته ریواجی یا ته بدعت نو به هر حال نو دا د دوی خبرې دي کوي دا سی روایت موجود نه دی چې په دا ورځ صدقه نشته په دا ورځ نه صدقه هر چم کولای شي دعا هر چم غوښتلای شي نو مړی ته دوره ضرورت دی نو اوس د سورۃ الحشر آیات لسم کې الله تعالی د ایمان خاوندانو په اړه کې داس فرمایي چې د ایمان ول دعا وایي ایز موږ رب موږ ورونه وبخشي چې تر موږ مخکې ایمان راوړي یعنی دلته هم په مړه پسې دعا ثابته ده په آیات باندې نو مړه ته بل عقلی دلیل لکه ځینې مفسرین دا لیکي چې دا مړی داسې وي لکه نیازه سی باخسته او د نیازه اخستې سړی وهر شي تلاسه چي دای سی وهر شي تلاسه چي نو دای د بچاو کېدلو کوشش کوي دا ته نه ګوري خپل د کپر دای دی یا د خدای د پاره بچت کوي نو په دا ټیم کې د دازمن د نیازه اخستون کې سړی د سیلا بډون کې سړی بچت کول پکار دی بیا مسلمان دی کې کافر نو د بچت کېدل سي ضرورت دی د بل سړی درسي ورته سوالو یا تر لاس رانیولو نو د ضرورت دی دا اسی ومړی ته مفسرین لیکي د صدقو د دعاګانو د خیراتو د نفلو یعنی سهار سوري نه کوي اصالي ثواب دی د دوه ورته ضرورت دی لکه یو بل مثال عقلی دلیل دا چې یو سړی دی لده سره خرچه ختمه او دای لتازه خلری په بل شهر کې دی او تا په څه ذریعہ د خط یا ټلیفون یا میسج یا واتس اپ یا مسنجر یا په یو وجه تا خبر کې لیا څوک درته وای چې ورور د په پلان کې شهر کې وکړی راکړی ویل یا میسج درکړی دی چې دا یې لما سره د خوراک چې شاک روپۍ هم ختمې دي او د درتلو روپۍ هم ختمې علم کې زمندای سړی دی مزدوري هم کایس نو دا ورور یا زو یا پلار یا اکا یا مور چې هر څور یې وس کېده دای به دا روپۍ په قرضه هم اخلي جوړوي به هم او دله به ولږي ورته یې بس مړی ته هم په وخوري او تر کوره د ځان پر راورسي دا د زمندي سړي په باره کې زموږ دا سوچ دی د ګردو دا سوچ دا سې څوک نسته سما یو خپل کار دی نو کدا چې څوک هغه بیا د خپلواني ځخ بیزاري اوس یو سړی مړ دی د عملونه ختم سپه او دله نور چیز پښانه ورزي او د سره به په میدان حشر کې یا په قبر کې لدسه حساب کتاب کول کاږي هغه ته د پیسو په ځای د نیکه ضرورت او ستانه کوي وراسي هم ولري نه نو بیا به تاسو سړی ځای نو په کار دا دی چې دا مړی ته دغه څه ضرورت دی لکه دا ترزمندي زیات ضرورت دی په ځکه د مړی نه لاس کار کوي نیمشه کار کوي د عمل دروازه بند سوه نه د چاته خیر رسولای شي نه چاته شر رسولای شي نو وداسې مړی ته د دعاګانو هم ضرورت دی د خیرات هم ورته ضرورت دی او د صدقې و غیره هم ورته ضرورت دی نو په کار دا دی چې موږ په خپل مړی زړه ګنده کو او د خپل مړی لپاره که خیرات کو که زکات وشو که دعاګانې غواړو دا نه د رواج لپاره او نه د خلکو لپاره خلک بچوي او نه دا سیدا لږ د پداس شرماجم نه د خپل وس مطابق په اخلاص باندې که دعا هم قبلاږي که صدقه هم قبلاږي که خیرات هم قبلاږي الله تعالی د عمل کولو توفیق رانیسي